بس صحیح ہے. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اخبات فی الایمان اور اس کے حصول کا طریقہ. شیخ العرب والعجم عارف باللہ مجدد زمانہ حضرت مولانا شاہ کی محمد اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے کتاب مجالس علم و حکمت سے ملفوظات ہیں. اخبات فی الایمان اور اس کے حصول کا طریقہ. فرماتے ہیں جس طرح اخبات اللہ اللہ کی طرف جھکنا کے لطائف قرآنیہ سے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واخبتوا الی ربہم اولئک اصحاب الجنہ هم فیہا خالدون. ترجمہ: بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے اچھے کام کیے اور دل سے اپنے رب کی طرف جھکے ایسے لوگ اہل جنت ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. اب اخبات فی الایمان اور اس کے حصول کا طریقہ. اخبات فی الایمان اور اس کے حصول کا طریقہ. عمل میں بھی اخلاص چاہیے، ایمان میں بھی اخلاص چاہیے. نیک عمل میں اخلاص تو آپ نے سنا ہوگا، نیک عمل میں اخلاص تو آپ نے سنا ہوگا. سب کہتے ہیں کہ اعمال میں اخلاص پیدا کرو، لیکن ایمان کے اندر اخلاص پیدا کرنے کی تلقین کسی نے نہ سنی ہوگی. یہ باتیں بزرگوں کی جوتیاں سیدھی کرنے سے ہی ملتی ہیں. اس آیت کریمہ میں اخبات فی الایمان اور اخبات فی الاعمال دونوں مراد ہیں، اور تفسیر کا قاعدہ ہے کہ جہاں کوئی حکم کسی قید کے ساتھ مقید ہو گیا تو جہاں جہاں وہ حکم مطلق ہے وہاں بھی اسی قید سے مقید ہو جائے گا. لہذا قرآن پاک میں جہاں کہیں بھی ایمان اور عمل صالح کا ذکر ہے وہاں اخبات فی الایمان اور اخبات فی الاعمال دونوں مراد ہیں. اخبات فی الایمان کا معنی یہ ہے کہ اگر بندہ کوئی عمل نہ بھی کر رہا ہو تب بھی دل ہر وقت اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ رہے. مثلا اگر کوئی خاموش بیٹھا ہوا ہے تو اس وقت اس کے ایمان کا امتحان ہو رہا ہے کہ دل کا اخبات کس طرف ہے. دل میں دنیا تو نہیں گھسی ہوئی، بظاہر خاموش ہے، لیکن اگر دل اللہ سے غافل ہے تو قلب کا جھکاؤ ما سوا کی طرف ہے. مومن کو ہر حال میں باخدا ہونا چاہیے، مسجد کے اندر بھی باخدا ہو اور بازار میں بھی باخدا ہو. یہ نہیں کہ مسجد میں تو اللہ اللہ کر رہے ہوں، سجدے میں رو رہے ہوں اور بازار میں کسی عورت پر نظر پڑ گئی تو سوچا کہ کیا حرج ہے اسے بھی دیکھ لو. اس کا مطلب ہے کہ دل اللہ سے غافل ہے، دل میں دنیا کی غلاظت اور کوڑا کرکٹ بھرا ہوا ہے. اللہ کا ولی وہ ہے جس کا دل کسی حال میں اللہ سے غافل نہ ہو، اللہ کا خوف اور خشیت دل میں ہر وقت رہے. کوئی بھی کام کر رہا ہو قلب کا جھکاؤ اللہ کی طرف رہے. مدرسے میں بلاک رکھوا رہے ہو، مزدوروں کو مزدوری دے رہے ہو، کام کی دیکھ بھال کر رہے ہو، لیکن دل اللہ کے ساتھ رہے. ہر کام کرنے سے پہلے نیت درست کر لو. زبان سے اپنے اللہ سے کچھ دیر باتیں کر لو کہ اللہ یہ کام میں اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ کی رضا اور خوشی حاصل ہو جائے. جب اپنے شیخ کے پاس آؤ تو نیت درست کر کے آؤ کہ اے اللہ آپ کی محبت سیکھنے جا رہا ہوں. جب ہر معاملے میں یہ توفیق ہونے لگے، ہر کام میں اللہ کی رضا پیش نظر رکھنے کا خیال رہنے لگے تو سمجھ لو کہ اب قلب کا اخبات اللہ کی طرف ہو گیا. بہت سے لوگ نیک عمل بھی کرتے ہیں لیکن نیت درست نہیں کرتے، اسی لیے انہیں پورا نفع نہیں ہوتا اور انہیں ویسا قرب نصیب نہیں ہوتا اور ترقی ایسی نہیں ہوتی جیسے کہ ہونی چاہیے. زما عزت مند اللہ تعالیٰ ډېر غټ احسان دی موږ خپل لور دلته راغونډوي او تاسو به سوچ کړی وي چې لکه موږ دلته راځو نو پته نه لګي موږ ولې راځو. پوښتنه کړې یاد ساتئ چې کوم ځای کې اعمال کېږي
کوم ځای کې اعمال کېږي هلته خلک ځي هغه ځینو ته خلک ځي لکه تاسو وګورئ رایونډ کې مشران اعمال کوي لګیا دي نو خلک ورځي او بیا ټولې دنیا د هغه ځای نه جماعتونه ځي دلته اعمال کېږي نو دلته خلک راځي که چېرته کې او دا ځای ابادېږي لګیا دی کله کورونو کې اعمال شروع شو نو کورونه او آبادېدل شروع شي درود شریف حلقې هر ځای کې لګېدل شروع شي د هغې به فایده ځي که چېرته کورونو کې حلقې شروع شي د درود شریف اعمالو کې به ترقیانې راشي کورونو کې به برکات راشي ماشومانو کې به تاسو ووینئ سنتو اتباع به شروع شي په خپله ماندې پته هم نه لګي او شی به روان شي بل به دا جنګ جګړې ختمې شي کورونو کې نه اتفاقیانې ختمې شي چو و چورا ختم شي او ذهني قلبي چې کوم بېسکوني ده دا هم ختم شي کوشش کول پکار دي چې اعمال شروع کړو خپل زندګۍ کې اعمال راولو چې اعمال راشي اول خدا د الله تعالی ډېر غټ احسان دی چې اعمال زندګۍ کې راشي بیا نور سره کوشش کوو چې نور هم اعمالو باندې راشي بل دا دی یو واحد یو ځای دی چې په هغې باندې ورونو د خویندو د مور پلار د خپلو خپلوانو چمګاوند هر یو کس تا سره اتفاق راتلی شي او هغه دین دی په دین باندې اتفاق راتلی شي په دنیا کله هم اتفاق نه راځي دنیا پسې به ټوله دنیا لګېدلي منډې به ورپسې وایي خو اوبو ته ورځي نه چاله ډېره خلکو جمع کړي وي پاتې شي هسې وي څه پاتې شي خو چې څومره یې دین زیات جمع کړی او دومره به زیات ځان سره وزن وړی خبر کړه څومره دین دې زیات جمع کړی دومره به ځان سره وړلی شي نیک اعمال دې پرېښي وو نیک دوستان دې پرېښودلي وو د کله کله سوچ کوم ما سره په کراچۍ کې ملګري هغه اکثر داسې وو څه پکې لوفران وو څه تنظیمونو خلک وو نو مړه شو څنګه چې چمګاوند کې سړي سره یار دوست سلام دعا دی ورسره نو دا الحمدلله د خپل شاه صاحب در شاه صاحب مبارک په واسطه سره الله تعالی نیک کړم یا نیکۍ طرف ته ډېر رانږدې شوم الحمدلله ډېر وخت راسي دیندارو خلکو سره تعلق دینداره کورنۍ کې سترګې کلاو شوي دي نو هغې د وجې نه د دیندارۍ د وجې نه چې ملګري مې ذهن ته راشي نو د هغې د دعا کوم سوره فاتحه ووایم سوره اخلاص ورپسې ووایم داسې وکړم هغې پسې وبخم د هغې ته زما تعلق فایده شوه که نه چې لږ هم رایاد شي نو د نیکانو خلکو دوستي ډېره زیاته شوه مولانا احمد لاهوري صاحب رحمت الله علیه فرمایي چې زه ګورم چې 80% خلک ولې نه دینداره کېږي هغه حرام خوراک سره چې دې پوښتنه نه کوي چې لکه زه دا څه خورم لګیا یم چې زه څه خورم لګیا یم لکه پته یې نه کوي چې دا د کوم ځای مال دی دا چا کرتلی یم نو دې مال حلال دی یا حرام دی یا دا څوک ما د روټۍ راکړي خوراک راکړي یا چا سره کینم آیا دا حلال دی یا حرام دی اکثر دې ملګرو کې دا هم راځي و یاره تا ستا دا کارونه شاو په مونږ باندې دا خوراک وکړه دا په شرم نیول دي ښه دا حرام دي چا کوېدن وشي او دوی شاوه مونږ له ټریټ راکړه دا جایز نه دی ښه حرام دی که هغه په خپله خوښه باندې وي چې یاره زما کوېدن وشوله یا مې څه داسې ښه کار راکړه وشو نو زه تاسو له داسې دعوت کوم نو جایز دی خو که تا کس په شرم باندې ونیسي او شرم باندې ته ونیسي او دې تا باندې خوراک وکړي نو دا جایز نه دی حرام دی نو علما د دې شي مبارک پوښتنه کوي نو فرمایي چې 80% خلک ځکه نه دینداره کېږي چې د هغوی مال حرام دی او فرمایي 10% چې کوم دی هغه نیک اعمال نه کوي او 10% دا دی چې موږ نیکانو خلکو سره نه کېږو کینو نه ورسره نیکانو خلکو سره نه کېږو نو ځکه موږ حرام کې مبتلا یو موږ نیکان کېږو نه نو کوشش پکار دی قرآن کې الله فرمایي وکونوا مع الصادقین تاسو نیکانو خلکو سره شئ یا به تاسو کې تقوا راشي یا به تاسو ایمان والا شئ کوشش کوو چې کوم ایمان والا خلک دي هغوی سره ناسته پاسته کوو
او که چېرته مونږ د ایمان والو نه لرې یو ایمان والو نه لرې یو نو مونږ ته به فایده نه وي نقصان به راته زیات وي که مثال مې د ځان درکړو زه د نیکانو خلکو سره پاتې شوی یم زما کوم ملګري دي که ډېر لوفران دي په دغه سکول یا یونیورسټۍ ملګري مو هغه وفات شوي دي په ډېرو غلطو ځینو کې وفات شوي دي یا د پولیس په جګړه کې لانجو کې یونیورسټیو کې دا کیسې وي دا ملګري چې ما ته راياد شي یا سورې فاتحه هم ویم دعا مې ورته وکړم او سورې اخلاص هم ورپسې یم وبخم ورته لاس یې اوچت کړم یا الله دوی باندې رحم وکړي تلاوت کوم دعا ورته وکړم تلاوت پسې وبخم د هغه ته زما د تعلق فایده شوله نو که چېرته زمونږ ملګري نیکان وي ټوله نو بس همیشه دپاره به د فایدې خبرې هر کس په ذهن کې به راځي چې یاره ته دعا وکړم هر کس په دې یادوي اوس تاسو وګورئ مخکې ورځ عبدالرحمن اداري صاحب رحمت الله علیه وفات شو څومره غټه هستي وه لکه د هغه جنازې ته خلک سعادت دپاره لاړل که چېرته مونږ جنازه وکړله مونږ به څه شو زمونږ دپاره به د مغفرت سبب وګرځېږي اگر چې زمونږ ورسره تعلق دی په زندګۍ کې مې لیدلی به هم دی نه مو سره دوستي نه مو سره ستړي مشي مو سره کله نه کړې نه مو سره د کور رشته داري شته او نه مو سره د چېرته یار دوست رشته داري شته خو زه هم ورته دعا کوم او یا الله چې د هغه قبر نور هم اوچت کړي او د هغه اوچت مقام نور هم ورکړي نور هم ولې اوچت مقام ورکړي وجه څه ده د هغه د نیکانو خلکو سره تعلق خپل هم نیکو او نیکانو خلکو سره تعلق کوشش وکړو کنه ان شاء الله کله چې تاسو د نیکانو خلکو سره ناسته پاسته نو تاسو زړه بار وخت الله طرف ته جوکاوي چې کوم موږ دا کتاب ویلو نو چې کله ستا اعمالو کې هم ذهن الله طرف ته وي او څه شي په نیت کې په ایمان کې هم الله طرف ته تار وخت جوکاوي لکه زړه دې هر وخت الله طرف ته جوکاوي کته په لار روانې یوازې ناستې فرمایي د ولایت اعلی درجه څه شی ده اعلی درجه دا ده چې یو کس تنهایی محفوظه شوه څه شی تنهایی دې محفوظه شوه د ولایت اعلی درجې ته ورسېږي نو کوشش وکړو یو خو دا ځوانان ملګري یوازې نه کېږي څومره ځوانان یو غیر شادي شوله چې کوي دوی یوازې کله هم کوشش ونه کوي چې کېږي ټیک شوه یوازې مه پاتې کېږئ خامخا څوک ورور ځان سره سملاوئ کور کمره کې ورونو سره سملئ چېرته ملګري سره سملئ ملګري هم د ورونو ساتئ ښه کوشش کوو چې زمونږ ملګري نه زما الحمدلله ملګري نشته دی د خلکو سره ورورولي کوم ورور سره سړی ډېر زیات نه نږدې کېږي ښه او ملګرو سره خلک ډېر نږدې شي نو هغه د شر سبب ګرځي ښه ټیک شو بل نیکانو خلکو سره دوستي کوئ غیر سره کوشش کوئ مې ورسره ساتئ دوستي هغه به یو خو ستا د مال اعمال د وخت د آخرت د ټولو د زوال سبب ګرځي او چېرته نیک سړي سره هم تعلق وي نه به ستا مال ته غلي مال به دله نه خرابوي نه به ستا جان خرابوي نه به ستا اعمال خرابوي نه به د ایمان خرابوي نه به د آخرت خرابوي کوشش به کوو که نه انشاءالله بس دوستان نیکان جوړ کړئ چې یار دا د فلاني ملګری دی دا فلاني خلکو سره زه وینم نو تاسو ته به د ډېره زیاته فایده وي الحمدلله ما ته د ټول نه زیاته فایده زما نیکوالي را کړې ده زما نیکوالي الحمدلله د ټول نه زیاته فایده ما را کړې ده انتها درجې ایماني بل شی دی خو دنیاوي خبره کوم زما نیکوالي ما د ټول نه زیاته فایده ما ته را کړې او هر چا لپاره فایده وي کوشش به کوو که نه انشاءالله واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين ذکر وکړو یو پیر سوره فاتحه سره سوره اخلاص وایي بلا موافق دې چې زه ووینم ما ته ډاکټر راغلی شي اوس هم ورسره 3 غنټې ورسره ناست یم آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين الحمد لله منشئ الخلق من علمي ثم الصلاة على المختار في قدمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين یا الله زمون گناهونه معاف کړي یا الله زمون لغزشونه معاف کړي عافیت برکت صحت را نصیب کړي یا الله گناهونه نجات را نصیب کړي یا الله پورا امت باندې رحم وکړي یا الله خپل فضل او کرم را باندې وکړي چاته محتاج مکه چا مخکم شرمنده مکه یا الله ذلیل او رسوا مکه یا الله پریشانو نه مساته مصیبتونو دردونو نه مساته یا الله د څومره ناس ته ټولو یا الله زړونو کې ساس مراد یا الله تی پوره کړي یا الله آخرت غم وته نصیب کړي سکول کالج یونیورسيټي الکانو جنکو ته د آخرت غم نصیب کړي یا الله مدرسې آباد کړي مسجدونه آباد کړي یا الله کورونه آباد کړي خپل ذکر سره آباد کړي یا الله زمون کورونه آباد کړي خپل نوم سره آباد کړي زمون اولاد آباد کړي ستاد مين سره آباد کړي در قیامت پورې زمون څومره نسونه راځي الله ټول صاحب شریعت ولیان کړي یا الله مونږ باندې خپل فضل او کرم وکړي یا الله مونږ باندې خپل فضل او کرم وکړي چاته محتاج مکي چا مخکې شرمنده مکي یا الله ذلیل او رسوا مکي نو د څومره ناس دي څه قسمه ضرورتونه یا الله دې پوره کړي یا الله قرضونه خلاص کړي یا الله قرضونه خلاص کړي ضرورت هم پوره کړي کوم کورونو کې خويندلونه دي بغیر نکاح دي یا الله د خیر رشتې نصیب من پسند رشتو کې یا الله خیر او عافیت کې یا الله ورته نصیب کې خیر او عافیت سره هر څه نصیب کې یا الله د رشتو یا الله آسانیانی نصیب کې یا الله څومره اسباب دي یا الله غم پوره کې یا الله څومره اسباب دي یا الله غم پوره کې کوم رشتې شوي دي اے الله د رخصتۍ اسباب برابر کې یا الله څوک بیا اولاد یا نیک صالح اولاد نصیب کې یا الله چا نارینه اولاد دي نارینه اولاد ورته نصیب کې اے الله څومره مدرسو کې طلبا دي یا الله د چا محتاج مکي یا الله اهل حق مجاهدین مدد نصرت فرمای تبلیغ د کار حفاظت فرمای علما مشایخ طلبا او مدارس ټول حفاظت وکي یا الله علما مشایخ طلبا مدارس حفاظت وکي اے الله د هر قسم شر نه زمون د ټول امت حفاظت وکي اے الله د مسلمانانو په حال باندې رحم وکي اے الله د مسلمانانو په حال باندې رحم وکي اے الله د خطه خصوصا پاکستان یا الله حفاظت وکي د افغانستان د مسلمانانو حفاظت وکي اسلامي شرعي نظام موږ ټول ته نصیب کړي اے الله موږ ته نیک حکمرانان نصیب کړي اے الله موږ ته نیک حکمرانان نصیب کړي کوم منصب باندې یا الله تاکي نه ولي د شاسه مبارک یا الله د ګوف مطابق کوم کار دی یا الله اے الله احسن طریقې کې یا الله موږ د واخلې یا الله احسن طریقې نه یا الله موږ د واخلې د شاه حضرت شاسه مبارک فیض یا الله ټول دنیا کې عام کړي اے الله موږ ذریعہ سبب وګرځي اے الله موږ ذریعہ سبب وګرځي اے الله موږ باندې خپل فضل او کرم وکړي یا الله دا نوی ځوانان دي اے الله دې نوی ځوانانو ته د آخرت غم نصیب کړي یا الله خپل د شریعت مطابق یا الله ګيري ور نصیب کړي د شریعت مطابق یا الله زندگی نصیب کړي دا سه جوړ کړي یا الله چې ته رضا شي یا الله ته دا ته جوړ کړي چې ته رضا شي یا الله اے الله جواره اړې بند کړي د فحاشۍ اړې بند کړي اے الله د شر اړې بند کړي اے الله د غلاګانو اړې بند کړي اے الله د بد نظرۍ اړې بند کړي اے الله چې کوم زینو کې الله ستاده دین نه خلاف کارونه کوي هغه بند کړي نشې تماشو اړې بند کړي اے الله نشو تماشو اړې بند کړي اے الله کوم خلک دې کارونو کې ملوث دي ټول ته حلال فراخ روزګار نصیب کړي آمین وصلی الله تعالی خیر خلق